بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة البقرة يوصل نهش بيت نمبر آيات بوري خبر شيوة او پدی آخرنی دعایتونو که اللہ رب العزت دا شیطان دا تابدارینا و دا غب پا قدمونو پسی دا تک نمنا کردیو او شیطان و استاسو خکار دشمن دی او تاسو تا وسوسی اچھئی دی دا پارا چی پا بدو کارونو کی اختشئی پا فحاشئی کی او پا اللہ باندی دروغو آئی اس دا خبر اللہ رب العزت ذکر کئی چی دا مکی مشرکانو تا چی با کلم دعوت ورکڑی شو چی راشی قرآن و حدیث تنو آگوی بوی منگ دا پلار نکلار نیشو پری خواه دی مناسبت دا دی مخ که اللہ وی شیطان پا قدمونو پسی مزی نو دا شیطان پا قدمونو پسی تگ پا دی طریقم کی چی سڑے دلیل پوری دی او دا پلار نکا پا خبری پورین خطی چینه جیمو خود پلار نکه پلار روانیو دا هم دا شیطان تابیداری دا دکه چی شیطان دا نگواری چی من قرآن و حدیث من عملو کو شیطان دا نگواری چی من پا سید دین روان شو نو چی سلی دا پلار نکه لار رانی سی اگر که غلطی اگر که با گمراهی کی و یاو من گی رانی سو قرآن و حدیث طرف تا توجه نوار کئی دلیل اعتبار نوار کئی نو پوش جی را سلی دا شیطان پا تابیداری کی دی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله أو كل شويل شدوي تتاب داريو كيدا غسچ نازل كري دي الله نازل كري دي الله ها غسا نو دي كدن وحي رالا وحي قرآن و حدیث بانو تاوي چی کل دوی تاویلشی چی راشی دا قرآن و دا حدیث طرف تا قالو ویدوی بل نتبعو ما الفینا علیه آباءنا بلکه منگ تابداری کو دا غلاری چی منگ مندلی دی پاگی باندی پلاران خپل اولو کان آباؤهم آیا گر کو پلاران ددوی لا يعقلون شيئا ولا يهتدون چنا پوئی دل پسشی او نپنی غلارو یعنی بیاو پسی مروانی اوچی پلار او نکا نپوئی دل یا پا گمراہی کی اختو نی غلار تی گڑا وڑا واللہ بیاو پسی مروانی اس ندوی جواب دا کچھوں بروانی او دا با قرآن کی زی پا زی دا خبر رازی زبا تو سری پیشارہ بیا کو دوی اکثر دا پیغمبرانو مقابلے چی کڑی دا دی تیرشو و قومونو کی جکم گمراہانو اگر پا دی بنیاد کڑی دا چی زمان پلار نکا خدا کسی نی دی کڑی کمی جی تکی او زمان پلار نکا خدا کار ندے کڑی دانن سبا زمان پا پختنو کی پا دو طریقو سر دا خبر را ننواتی دا یو دا پختو او دا غیرت پا نوم باندی چیره دا پختو دا چی سڑه دا پلار نکا پا رسم و رواج روانی دیزی که اللہوی کستا دا پلار نکا نپویگی نو تبا بیام پاکا پسی روانی تبا بیام دا پلار نکا رسم و رواج سر ترسه دا حکم کلتو بیده او دیل چی سوک دا پختو نمو مورکی کنه نو دا که پختو دا دیوال پیولا دا دا کمزی پختو دا دا حکم کلتو بیده پلار نکا ظلم کرده ده پلار نکا حرام خوڑه ده پلار نکا ناروا کرده ماو تابه هم کهو اولی زکا جی پلار نکا کرده ده دویمه ده ده دین پنوم نجی زمانگ خپل مذاب ده زمانگ خپل مولیان ده زمانگ خپل خلق ده ایلا که زرط دعوت در کم راشه قرآن و حدیث که ده مسئله ده اولی در شو زمانگ سر خپل کتاب شده زمانگ سر خپل مسئله دلیل لتوجه مور کوا خو بس دیتا گوره چی زمان مذب سوی و زمان پلار نیکه سوی
دوانه طریقې غلطی دي نو دي ذکر رد دي په تقلید باندې په هغه تقلید باندې چې ړوند تقلید دي یعنی زه دې ته نه ګورم چې د مولوی صاحب سره څه دلیل دی څه نه دی خو چې مولوی صاحب ووایي آمنا موږ په ایمان راوړی اگر که دا خبره بې دلیلی اگر که د یو عالم خبره بې دلیلی خو زه ورپسې روان یم نه د عالم تابعداري په هغه خبرو کې لازم ده چې دلیل ورسره وي او عالم انسان دی دا که نه هم خطا کیږي په خطا کې خو موږ په عالم پسې نه ځو زمونږ کار خو د دلیل سره دی او که هغه دلیل د هر چا سره وي زمونږ کار د دلیل سره چا خبره په دلیل یې موږ یې منو دي ځکې دا فایده یې ده کوي او دا مشهوره خبره د علما یې کوي الحق لا يعرف بالرجال وإنما يعرف الرجال بالحق قروي حق بسرونه بيجندلكي سري بحق بيجندلكي وزاحت دي سيدي چي تبا حق دي سي نمالومي چي سوك بعمل كي يرك دا پلاني امام دا پلاني مذهب والا دا پلاني عالم دا پلاني مفتي بعمل كي جوبي حق دا نا تبوی سړی په حق معلومه سړی به په دې معلومه چې دی په حق دی که دی په باطل دی حق هغه نه دی چې ستا یو خاص ذهن کې یو کس دی هغه پرې عمل کوي جو هغه حق دی یو خاص کس یې بیانوي جو هغه حق دی حق وایي دلیل ته اتبعوا ما انزل الله ما انزل الله دا حق دی چې څه الله رالیږلي قرآن او حدیث کې دا حق دی من به سړی په دې ما انزل الله باندې پیژنو چې دی څه وایي موږ ته یعنی چې موږ په شخصیاتو پسې روان شو ښه او شخصیاتو پسې چې ته ځي چې فلان او علان که دا فلان او علان د دنیا نه لاړ شي بیا به څه کوو بیا به بل فلان او علان رانیسو قرآن او حدیث هم حق دي اگر که بیانوونکي ځي راځي علما راشي خپل کار وکړي د دین خدمت وکړي د دنیا نه لاړ شي او دیسی دا سلسله دا اگر رسول الله سلام نره روانه گوره اگر رسول صلی الله علیه وسلم چاچی یعنی د دین زمواری اگر تا اول شی و جی تب دین واضح که اگر دنیا نتلی دی او حق پاتی دی اشخاص پور ان خطه نیشتی ان خطه پا دلیل پوری دی ان خطه پا حق پوری دی نو دادوان خبری دی دین زن لری ساتی دا گمراهی دا چی دا پلار نکلار بمارانی ولی او غلط لاری ها د پلار نکته تابعداري په ښه کارونو کې کوه دینه ته څوک نه منه کوي او ښه خبره یعنی یو سړی وي زما پلار به دا د هغه طریقه وه چې غریبانو له به یې دومره مال ورکو زه د هغه پلار روان صحیح ده کنه دا خو هغه عبادت کوو تم روان یې زما پلار به د خلکو په منځ کې صلح کوله جرګې به یې کولې زه د هغه په نقشه قدم روان دا ښکلې خبره زما پلار میل مدو سو زدا کا په نقشه قدمی سید زما پلار حق ویون کې او زدا کا پلار روانی م سید کو چې پلار نیک په یوزی کې خطا شوی نو موږ به دا غوی د پاره د بخنی دعا وغواړو او په خپل به د خطا نه ځن لري ساتو دګی سید څه قباحت به کې تاسو ښکارې څه بې ادبی به کې د پلار نیک وشو موږ دا غوی د پاره د بخنی دعا وغوښته چې ابو سره علم کمیو او په وخت کې یقیني د علم کمیو منگو اللہ دی او بخی انشاءاللہ اللہ بے او بخی دیکھ چی علم وسرنو امیدم داد خو موتا سر خو علم را گئی کنا وسکا موتا زمان پلار نکا اللہ تاوی چی اللہ منگتا دا خبر نو معلوما منگتا نو را رسید لی منگتا چا نو بیان کلی امید دا چی اللہ بے او بخی خو موتا با اللہ تا سوائیو چی اللہ منگتا خو معلوما ہو خوالتا زمان پلار نکا نو کلی پا دیو منگ بریدی نو دیزی کے رد دے پا دی دو خبرو باندی رون تقلید دا علماء او دا مذهبون او دا امامانو کول او دا گشان دا پلار نکا پلار پسیتلا آغا لار چاگا غلطا نزکو تا اللہوی خوی که دا پلار نکا نپویدن تو پسی بیام روانی ولا یحتدون او دوی پنی غلار نی تبا بیام پا پلار نکا پسی روانی وزدین بعد اللہ ربو لیزد تا کافر مثال بیانی آغا کافر چی اگر حق ناوری صرف پی آواز لگی نور پوییگی پی نا او دا چی بی پوییگی ناولی سور بقری پاولی که خبر تیره شویلی چی اللہ دوی کانا کڑی دی چاڑاگان کڑی دی لاند کڑی دی دا حق دا دوی دا زد دراز
بس خلق من تداوي دلته اعتراض كولي جير د كافران ويتون تاسو به مسلمانان وفيد کوي نبي خودي سره ټول قران دا زماني سره خاص ته موته بډړه ولګو کی بنو موږ پر خو به سوم نشتی الله چې موږ ته د کافرانو د بی دینو د منافقانو د احوال بیانوي د دې لپاره چې تاسو د دې کارونه ځان لري ساتي د دې لپاره ومثل الذين كفروا او مثال دا کسانو چې کفر کړي دي كمثل الذي ينعق پشان دا سړی دی چې اوازونه کوي اوازونه کوي هغه چاته ګډو بیزو ته ينعق شپنکې دی او ګډو بیزو ته اوازونه کوي بما لا يسمع الا دعاء ونداء چې نه اوري مګر اواز او چغه وګړه بيزه په خبره څه پوهېږي خو صرف په غوږونو یې څه لګي آواز لګي بعض مفسرین وایي دا مشهور تفسیر دی چې دلته مطلب دا چې دوی وحي اوري خو صرف یو آواز پرې لګي ځکه چې هلته هغه وایي موږ د پلار نیکه لار نه پرېږدو دا په دې امت کې هم داسې خلک شته ګوره چې ښه په غوږونو یې قرآن او حدیث ولګي خو د پلار نیکه تابعداري یا د یو ملا راټینګول د دې حق نه کون کړی دی بعض مفسرین وی دا مثال بیان شو د مشرکانو د کافرانو چې بوتانو ته چغې وایي نو بوت څه اوري بوت خو هیڅ هم نه اوري او نه دوی په خبره پوهېږي صم بكم عمي فهم لا يعقلون دوی کان دی چاړهګان دی ړاند دی نو دوی سوچ نه لري هر څه کار پرې ښودی دی دې ځکه یو ناشنا فایده د ځان نه انسان جوړ کا په صورت نه په معنی د انسان سړی بوی دا څنګه صورت د انسان خو د کافرانو هم برابر دی نه دی برابر کنه صورت کی سفر کو وشتی سترگشتی پوزشتی جبشتی هر سشتی الله دا بوی تشبیه دلته د ګړو بیزو سره ورکړه وجدا د چی کاری د انسانانو نه انسان په خبره پوهیږي الله چې انسان پیدا کړی دی په دې کې دا قابلیت اچولې دی چې دې په خبره پوهیږي خو چې اوس دی وی نه زه خو ځان نه پوه کوم نو بیا د ګړو بیزو په شان دی نو دی اگر که په صورت انسان دی خو د انسان په معنی نه دی انسان چې څه ته وایي هغه نه دی نو د ځان نه داسې انسان جوړ کا څنګه چې دی صرف صورت نه په صورت به موږ څه وکړو بله فایده دلته یاده کوي او دا اهمه فایده ده چې څو پورې دا اندامونه تا په هغه څه کې نه استعمال کړي چې په څه باندې الله راضي کیږي نو ستا د دې اندامونو هېڅ قدر او قیمت نشتی که ته ډېر وایي چې زه مټور یم او زما لاسونه دي او زما سترګې دي او زما دماغ دي او زما زړه دی ځان سره جیب کې وساته هېڅ قدر او قیمت یې نشتی ځکه چې تا په هغه الله نه راضي کړی لکه دې څه وګوره که الله وایي دا ړانده دي دا چاړهګان دي دا کاڼه دي ولې ځکه چې هغه اندامونو باندې دوی هغه څه نه دي کړي چې بس الله راضي کیږي وس الله رب العزت مؤمنانو ته خاص نصیحت کوي چې تاسو بر دوی په شان نه کیږئ چې د ځان نه څه شی حلالوي او د ځان نه حراموي او دا د مشرکانو طریقه وه پرون به دې خبره شي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو کلوا من طیبات ما رزقناکم خورئ د پاک هغه څه نه چې موږ درکړي دي تاسو ته واشكروا لله او شكر كويد الله ان كنتم اياه تعبدون كچرت تاسو خاص دا بندگی کوي مانه که بندگی خالص ته الله کې به شکر ادا کې دیم دا فایده مروته چې شکر ادا کول د الله بندگی ده او په شکرونو سره نعمتونو ته دوام ملاويږي او په ناشکرۍ سره په نعمتونو باندې زوال راځي
کغواړی چې د نعمتونو الله چې کوم در کړی دي چې برقراری وساتي صرف دغه نه چې د زیاتون کی نو هر وخت شکر ادا کوي اوس ګوره الله وی پاک خوري د ځان نه پکې شي تحلیل او تحریم مکوي چې دا حلال او دا حرام دي لکه مشرکان ها الله چې څه پتا سو حرام کړی دغه دی امون پاوله کې دا خبره ذکر کړې و چې دا الله رحمت ډیر پراخه دی یو دلیل به سره بارك الله فيك حلال دير دي حرام يوسودي دغه چې اصل په خوراک او څښاک کې حل حلال دي اگر حرام سي دي يقيني اگر الله ذکر کوي انما حرم عليكم الميت يقينا الله حرام کړی د پتا سبان دي مردار والدم او نبي ولا شوي دا بعض ملګري چې کړی ترجمه تفسیر کوم څوک دیوال ته ګوري څوک د بل مخ ته ګوري څوک یوز د بل ما ته پته نه شي چې دوی څه مقصد دي قران ته ګوري قران ته کتم عبادت ته پو بیمشي سبا لکه بیا چېرته دغه ځي تلاوت کوي یا اوري نو ته به پوهېږي نو د اسې سیل سپاټې نه ښه دا دی چې سړی څه ته وګوري قران ته وګوري او دې باره کې آثار وشتي چې النظر الى المصحف عباده مصحفتك تعبادتي نقول بدي عبادتك بورا نورنا نوزي إلا دا زي دا ممكن سليت القرآن زبانية دي دي وتم قوري الطريقة دا الدرس دا ويلو طريقة دا دي تاسر ومصحف ما كي تبرو دي كتقاري وكتقارينة نورا سيل سپاتي ما كوي اسي كا يو بلشماري جدا خبرا خا اوينا بيولي شوي دا غوينة جي ساروينة باولة كيو بيي دا حرامة ولحم الخنزير وخد خنزير وما أهل به لغير الله او اغسا چي آوازو كليشي باقي باندي دا بارد نزدي كد دا غير الله دا الله نالو دا بلچا پنوم باندي علال كليشي یا د بل چا د پاره حلال کړی شوی دی دا حرام دی اوس یو سړی و چې حرام دین علاوه نور نشته سوشتي همدې قرآن کې به راشي حدیثونو کې خو به ډېر تفصیل دی خو دا بنیادي دي الله وی حرام دا دي دغه نه دي چې تاسو یې د ځان نه حرام کړي او په دې هر څه کې حکمتونه دي موږ سره ټیم نشتي کنه چې ما تاسو ته تفصیل د دې خبرو ذکر کړی چې دا مردار ولې حرام ده دا وینه به ولې شوي د خنزیر غوښه کې نقصانات او دې بلې کې خو نقصان واضح دی چې د غیر الله په نوم دی او موږ مسلمانان یو خالص د الله بندګي کوو خدای کې ګوره صرف څاروی نه دی ګورې هر هغه شی چې د غیر الله نوم پرې اخیستی شوی لکه چینی وریجې اوړه ډیوه هر شی چې دی دا دي كده نرى دينا بزان لرساتي فمن اضطر نسوك چه محتاج شو دي سرات ليش يو سلي باني استراري حالات رأي مري نو تا دا سکو سميلاويگي نو تا دا خوراك سميلاويگي دي تا خوڑش وده دا پار دو شرطون دي غير باغ ولا عاد چی ندے لٹا ان کے دخون او ندے زیادے کون کے دا دید پارا بے نخوری چی خوندو ندے لی او بیا چی خوری نو پائی کے وزیادے نا کئی پس سوم رباندی چی دا جون مخی تتلیشی او حفاظتی کی دیشی بس بیا نور دی مخ کی حلال زن لہو گوری فلا اثم علیه نو نشتی گناہ پدا إن الله غفور رحيم يقينا لا بخن كمهربان دي وصلى بيا زورنا وركيا غشاتا شي حق بطي مناسبت يو دا ديزي ندا دي چه مخ كي نجدي دا يهودو خبرو شو چه ابو دا قبلي مسألة پتا کرده بلا دا چه دا دا حلال و دا حرام دير خبري دو پتی کرده وغنه رخ کاره کوره نو دیزی که در طول در پار نصیحت تے که اگر مسلمان دیو که غیر مسلمان چی حق بنا پٹا ہوئی
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب يقينا خلق چه پتی آغا سچ نازل کڑی دی اللہ دا کتابنا ويشترون به ثمنا قليلا او اخلی پاگی باندی عوز لگ دنیا پی والی دا حکم دی دا پارا پتی چی دنیا پی ہو گئتی دا زمان پدی امت کم دیسی مولی آنشتی ولی یادو باللہ معمولی کار گوری دوی نکی أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار دا كسان نأچي بخبل خيطو كي مغرور لرا دوی وور خوري يرا گورا دارا غچا دا پارا چي دا دين نم استمالي او دنیا پی گردی که مولا دے که قاری دے او که عام سڑے دے داخلك الله دوی چی سخوری نو دوی خیطو تصورا چی وور دا جهنم او صرف دانا وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ او خبری بنکی دوی سر اللہ پورز دا قیامت وَلَا يُزَكِّيهِمْ او نَبَا كَي دوی دا گناهنونَا ولهم عذاب أليم وددوي دبار عذاب دردناك دي الله بدوي سر خبري نك مالتا حديثوني كي قرآن ديجي الله بارچا سر حساب كي خبري بك نو خبري در رحمت بو سر نك دا مانت در رحمت و در شفقت دا خبري بنك يرا بشي سورة العمران كي چي الله بو تغوري منا الله خطول تغوري معنی ہے چھے اللہ بہتا در رحمت پا نظر نہ گوری او نبی در گناہ انہ پاکے دوی در پار دردناک عذاب تے دیکی دا خبر ہے یاد کئی گورا ہر دا علم اچھتا ان کے پا علم سر پاکی گی نہ گوری کم زی کہتا خبر نا دی سوری نوی چھے دی آیت کے دا دا آیت مجموعہ دا خبر ہے دکا دوی چھے دا علم پٹکڑے دے وہ مانا ہے چھے علم وہ سرشتی کرنے پٹی ہی سوک چھے اور سرائی چھے نہیں دے سے پٹی علم وہ سرشتی سرد علم جہنم وہ خیٹی تورا چھے عذابوں نے دی نو ہر دا علم بارون کے اگر پا علم سرو چھتی گی نا چھے سو پوری پہ عمل نہیں کرنے اب مخیدی سائد تیر شیل تا خبر شوی دی اللہوی دوی غٹ گناہ کڑے دا غٹ جورمی کڑے دے اولئیک الذین اشتروا الضلالت بالہدا داغ کسان دی چاغستی دا گمرائی پا مقابل دا ہدایت کی والعذاب بالمغفرہ او عذاب پا مقابل دا بخنا کی فما اصبرهم على النار نسدير صبر والدي دوی پور باندي يعني سن اشنا صبري دي چي وور يا غست دو جنتي بريخو دي فما اصبرهم يومان دا چي سجر اتمن دي سجر اتمن دي پور يعني وور تورزو او جنت زمان نره پکار گمراهي الو او هدايت پريدو نو دا فائدہ یادہ کی فائدہ طول یادہ کی دا خبر صرف دا علم سر تعلق نہ ساتی چی چا علم پٹ کرے ہر سڑے چی گناونا کی او دا اللہ سر دشمنی کی نو دا بخن خرس کردے دا و عذاب آگستے دے دا ہدایت خرس کردے دے و گمراہی آگستے ذالک دا عذاب پدی وجہ دے بأن الله نزل الكتاب بالحق يقينا لا نازل كرد كتاب حق سرا الله خد كتاب حق سرا وده حق توازي كل بار نازل كرد دوی راو لگی دوی اختلافات بکی وکر عذاب ده دی دلاسه دی او اگا حق کتاب اگا دوی پڑ کو وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ او یقیننا کسان چی اختلافی کڑے دے پا کتاب کی
لفي شقاق بعيد خام خاب مخالفت کی دی لری لری دشمنی کی پراتی دی دیر لری دشمن دیر لری حد پوری دشمنی کی پراتی دا مانت التنا فائدہ دا کی گورا اختلاف پا وحی کی دا اللہ رب بلدی زمن نگواری ہاں خب بازو زینو کی اختلاف رائشی دا طبیعت تا انسانانو دے اگر دا اختلاف ندے دا اختلاف خود دوی با منلو نمنلو کی جوڑ کلائی دی آگے اختلاف چی دے آگے دا دلیل دلا سرائشی دا پوہی دلا سرائشی آگے جدا اختلاف دی دا گینام حتی الوسع زان لری ساتل پکار دی خوبی ہم انسان فطرت دی سی دے کمزور لے چی اختلاف با رازی طریقہ بھی آداد دا گینا دا وطو چی منگ پکی دلیلو گورو دلیل چا سرائی بس دا گا خبر زورا وراد بس اللہ رب العزت یو بلا ذہن سازی دا مسلمانانو کی عورت پا یہودو باندے کی بعضو مسلمانانو زلد کی دا خبر رالا چی کل دا قبلہ بدل شوکا نا چی یر بس منگ پورا دین دار شو بس دا قبلہ بدلی دل و تا پورا دین اخکارے دو دا گوی ذہن سازی اللہ کی چی یوازی نیکی دانا دا نیکیانی نوریم دی او دغشان یهود اگوی صرف دا قبلی پا دی مسئلہ پوری پوری انکھتیو نجی زمان قبل حق داو نجی زمان دا حق داو طول دینی پوری خود دینا اللہ و تو یوازی دا دینداری دا قبلی خود ندی تاسو پوری انکھتی دینداری خود نورم دیر کارو ندی پا دی که زمان گم تربیت تی ما پرون دا ذکر کرو جی دی روانو آیتونو که دا امت تربیت کی یو عبادت پوری صرف من خلچی صرف دکر تا عبادت کاری و دا نور خلکو دا عبادتون و عمال دا سپک کاری دشتی با دی من که بازو دکا طریقه چر تا تک خطا یو عبادت نیم که یو بس سحر ماقامی ذکر که و دا مطلب دای چی با دک جو ما جنتو گوٹو لالم جو بس دا رسول اللہ علیہ وسلم گاوندی شم پا جنت الفردوس که و قیسا ختم شو دینداریانی نیکیانی نوریم دیری دی مسلمان با حتی الوسو کوشیش کهی چی دا هری دا هر نیکی یا پا هر نیکی که برخواری او باز دا بازو نا اهمی دی نو دا سینه چی تا پا یو عبادت پورین خطه او دا گی نا اهم دا نا پاتی شوی لکه او سیو سڑه پا یو عمل پورین خطه دا واقیده دی پاتی شوی دا یا یو سڑه وی یرا وی زخو غریبانانو بانی دیری صدقی کوم اللہ دی را تمافی که موز نکو ما موز نکو دیکی کم زوره نستاد صدقی اللہ نقبلی استاد عبادت اللہ نقبلی تا دومر اہم عبادت برے خود دے دا ذہن سازی دلتا کی لیس البر ندنی کی خاص ان تولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب دا خبر چی تاسو والوی مخونق پل پترف دا مشرق و دا مغرب یو از انی کی دا خوند دا ولیکن البر مگر نیکی نیکی دا غچا دا دیو مطلب مضاف پکی پڑتے ولیکن البر بر من آمن باللہ مگر نیکی اصل نیکی دا غچا دا چی دا کارون پکی لکم چی روان ذکر کے یا معنی دا دا چی ولیکن ذل بری مگر دا نیکی خواهن آگا سوک دے چی دا کارو نا کئی دا کم چی را روان تی یوازی نیکی دا گنرے چی تما شرق و مغرب تما کئی خانیکی سدا ولیکن البر من آمن باللہ مگر نیکی دا آگا چا دا چی مانی را وڑے دے پا اللہ والیوم الاخر و پورز رستنہی والملائكة والكتاب والنبيين أو بملائكة أو بكتاب أو ببيغمبران دا أسل نيكياني دي دا أركان دا سري دا كم جي ذكر شو أركان دا إيمان دي دا إيمان أركان شبك دي دلتا بكي بينزي ذكر شو دي أو شبك ما غير تقدير دي دا بنيادي مسألة دا واس وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ اوور كَيْ مَال لَرَسَرَ دَ مُحَبَّدْ دَاغَنَا چالے اوور كَيْ
ذوي القربى خبلوان تا واليتامى ويتمانان تا والمساكين ومسكنان تا وابن السبيل وسوالقر تا وابن السبيل ومسافر تا والسائلين وسوالقر تا وفي الرقاب وبازاد ولود شتنكي معلوم لقي وأقام الصلاة وآت الزكاة أو قيمي منزور كي زكاة دي زكي قرى يوم فايدة دكي ها چي شريعت د دري قسم التعلقات ودير خيال ساتل لري چاغه گډ وډ نشي دري تعلقات یو تعلق د بنده او د الله دویم تعلق د بنده د بنده سره دریم تعلق د بنده د خپل ځان سره نو تعلق د بنده د الله سره دا په دې اوله کې ذکر شو ایمان په الله په آخرت ملائک کتابونه پیغمبران د بنده د بنده سره دا هم یو تعلق دی د دې مو خیال ساتي هغه د خرچې کول دي په خلکو او د بنده تعلق د ځان سره هغه ذکر کیږي اوس مونځ کوي زکات ورکوي او د لوزونو خیال ساتي یا صبر کوي په تکلیف کې په هر قسمه تکلیف کې دا اوس د دې بنده د خپل ځان سره تعلق دی صبر کوي الله غواړي چې دې صبر وکړي دې مضبوط شي دې تربیت وشي نو دا درې قسمه تعلقات په دې آیت کې ذکر شوي بله مسله وی ورکی مال علی حبه سره د مینې د هغې سره دې ځکې د مفسرینو اقوال دي یو دا چې دا ضمیر الله ته راجع دی ورکی مال د الله د محبت د لاسه دویم دا چې ورکی مال د چاله چې ورکی د هغه سره د محبت د لاسه او دریم ورکی مال سره د دې چې د مال سره محبت دی د طبیعت ته انسان دی یو شي سره ستا محبت دی او د الله دپاره یې ورکوي دا ګران کار دی نو د درېو نه خبرې پکې دننه راتلی شي یو مسلمان بنده چې مال لګوي نو د الله سره د محبت ته لاسه لګوي دا خو بنیاد دی بیا دی د مال باندې مین دی خو بیا هم د الله دپاره قرباني درېم دی مخامخ سړی سرهم د الله دپاره محبت دی ځکه خو بې مال لګوي بیا ترتیب ته وګوره چې الله رب العزت د اولویاتو حفاظت کړی دی او خیال یې ساتلی دی نو اول خپلوان شروع کړو بیا یتیمانان نو مسکینان غریبانان نو مسافر بیا السائلین سوالګر وفر رقاب او په سټونو ازادولو کې مال لګي سټونو ازادول یعنی غلام مری وینځ ازادی یا جیل کې یو قیدی پروت ته په هغه باندې پیسی دي او دی نشي ورکولی د ده ازادول یا یو سړی قیدی شوی دی په قرضونو کې دیږي د ناګم راځي او دی لاړ شي د هغه د طرف نه قرض ورکي نو دغه شان دی پابندي د مانځکې او د زکات والموفون بعهدهم اذا عاهدوا او پوره کوونکي د خپلو وعدو کله چې وعده وکړي بل صفت پکې دا دی لکه سات مخکې ما وویل کنه یو عبادت پورې منخلی چې یاره بس زه جو پوره یم نیکیانې ډېرې زیاتې دي کوشش کوه هر ځای کې برخه اخلي او په بعضو نیکیانو کې برخه نه پوره به کوي ځکه چې هغه د دین په اصولو کې یو سړی وي چې د دینه برخه صرف علم په آخرت باندې ایمان تاسو سرونه ماته وړکل چې صحیح د برخه تې اخیستی شي په دې کې برخې نشتی پوره ایمان به برابر راوړي ها اعمال دې سشتي چې هغه د سړي اوس پوره نه رسي یا په مستحبي سړی به کې برخه اړي اوس الله وایي زه د دغه خلکو صفت کوم د کومو والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس
د صبر کوونکو په تکلیف د مال کې او په تکلیف د بدن کې او په وخت د جنگ کې البأساء تکلیف ته وی چې مالی تکلیف مؤمن بدی کې صبر کوي ارزی کی گلی شکوی مکو او ما ارزی کی داری چی بس دا سڑی خلا واضح او دا شکوی شروع کرد او تب جرولی دو والا دے بس او دا شا بدنی مصیبتون بم رازی بایی که بم صبر کرد او پرون دا خبر رازی کرشو چی مصیبتون بلازم رازی نو دریم دا کافر سر چی کل مقابلی شی جنگ چی بایی که صبر کرد آگین نتختی اولائک الذین صدقو دغا کسان رشتینی دی بس کی رشتینی دی پا ایمان کی بارک اللہ فیک ایمان کی دا رشتینی دی خکاری دا اعمالونا ظاہر خکاری اللہ وی دا رشتینی دی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ او دغا کسان هم دوی تقوى دار دی استدینو بعد اللہ رب العزت دا قصاص مسئلہ بیانی مخ کیو گو ردیس خبری بیان شوی چی حفاظت تا دین پی کیجی او ساغ سا ذکر کی چی حفاظت تا روح او دا نفس پی کیجی او دا یاد کی شریعت راگلے دا صد پارا دے زمان دا قیدی دا حفاظت تا پارا زمان دا عقل دا حفاظت تا پارا زمان دا عزت تا حفاظت تا پارا زمان دا مال دا حفاظت تا پارا زمان دا نفس تا حفاظت تا پارا سبحان اللہ شریعت تا ہر طرف نا زمان حفاظت کرے تا ندل تا اس حفاظت تا ارواح و دا روح دا نفس دیسی ندے چیو سڑے راولے گی او بل دی قصدن مڑ کے او قصہ ختمہ شو با بدل کی دا گنا قصاص اغسطے کی بلدہ چی دا امت تربیت روان دے خصوصا دا آیت یا دا صورت دا مدینی پا اولانی ورزو کی نازل شوی دا مدینی دور کی نو دا مسلمانانو یو ملک جوڑ شو نو اللہ اوز دا گوی تربیت کی چی دلتا بتا سو سکوی او سبانا کوی جاہلیت پا دور کی دعوی چی یو کمزور براولگی دو زورور بے ملکو نو دی زورور بلازم دے زورور پا بدل کے بدا کمزور یو نو دے دے پا بدل کے بڑی رشے مڑکو ہو کچر تا زورور براولا گی دے کمزور بے مڑکو نو بیا با خبر مشران رفع دفکڑا یرا سڑا یا خوسر مال دیر دے یا مخوریز دے دے دی دلاس دا اسم گرے دی پختنو کم بازو کی اسم مشتی اللہ دل ترد کے جنا سر پا سر دے که اگه سڑی ده سڑی پا مقابله کی دو که خز ده خزی مقابله کی دو که ازاد ده ازاد مقابله کی دو که غلام ده ده اللہ شریعت عدل و ده انصاف ده یا ایوها الذین آمنوا ایمانوا لو کتب علیکم القصاص فرض کرده شوه ده پتاسو من دی قصاص نافذ وال فی القتل پا بارد و جل شوکی پا بارد طول و جل شوکی قصدن عمدن بارک اللہ فیک زکی چیو خو آغم و جل شوی دے چی پا خطا سر دے آغم مسئلہ پا جدا راش بلا فائدہ ہے دے کہ اللہوی لازم کرے شوی دے پتا سو نو دا یاد کئی قصاص نافذ اول دا حاکم وقت کار دے دا شریح حدود ندی دا بسو قائمی حاکیم وقت زمان استا کارنے دا افرادو کارنے دے او که حاکیم وقت ننافیزی نو تپوستی اللہ کے اللہ منگ بابو کے دا بوی بجرم کے نرانی سی او که موتا راولگو دین فتنے جوڑی گی شریعت تا فتنو دروازی بندی کری دی اس منگ یو سڑے لکا راولی ہو لکا سکے قصاصے کے ولی وی دیو کس وجلے سوال اب بل لائشی بل براونی سے وی دکس وجلے بل برائشی بل براونی سے وی دکس وجلے ابل برائشی ہو بجی دے زناکار دے دے وجن ابل بوی دے جادوگر دے منگے وجن ابل بوی غل دے منگ تلاس ہو افرات افری ارس گڑ وڈ سوکشتی جی تحقیق ہو کی نیشتی بلدہ فتنہ دیسم جوڑی
لکه اوس که یو فرد د امت را پاسي او حد جاري کي یو کس یې مړ کړو ولې وایي دې پلانۍ وژلی دی دا عقل سړي دا خلک به را پاسي او دغه سړی به مړ کړي چا چې قصاص نافذ کړی ولي ځکه چې کمزور یې خو حکومت نه خو څوک بدل نشي اغستی چېره موږ را پاسو موږ د حکومت نه بدللو حکومت ته څوک څه ویلی شي نشي ویلی زور دی نو حدود نافذول دا د چا کار دی دا د حاکم وقت کار دی دا د افرادو کار نه دی په دې ځان پوه کړي بعضې وایي که سړی دې سي په پټه باندې دا کار وکړي که نه څوک ته خبر نه شي سبا له به نور هم راپاسي په پټه به یې کوي بیا به راټینګ کړي او که تا څوک سبا له به پټه مړ کړي هغه سره به څه کوو د الله په هر حکم کې حکمتونه وي په هر فیصله کې زموږ فائدې نو شریعت کې دا مسله ده چې افراد به حدود نه نافذوي دا حاکم وقت قاضي مشر د علاقې دا د هغوی کارونه دي الحر بالحر ازاد به وجلی کیږي په مقابله د ازاد کې والعبد بالعبد او غلام په مقابله د غلام کې والانثى بالانثى او زنانه په مقابله د زنانه کې دلته دا مطلب یوازې نه دی چې زنانه به اله وجلی کیږي چې زنانه وجلی او سړی به اله وجلی کیږي سړی وجلی نه دا الله موږ پوه کوي چې خبره د عدل او د انصاف ته که سړی دی که ښځه ده که ازاد دی که غلام دی که مری دی دی به وجلی کیږي نو اوس که سړی راولېږي ښځه مړه کړي قصاص اغستی کی که خزر آو لگی سڑے مڑ کی قصاب اغستی کی غلام را پاسی دو ازادی مڑ کو ازاد را آو لگی دو غلام مرے مڑ کو نو بدل با اغستی کی زمان شریعت تا عدل و دا انصاف دی او دی زان لاحکام دی اب اخپلو زیونی کی بیانی کی دلتا من تفصیل نیشو کولے بعض استثنائی حالات پا کشتی فمن عفی له من اخیه شیئی بس آغا سوک چی مافی اکڑی شو آغا تر طرف درور داغن دسشی حدر اللہ بل رحم دے پا مونگ باندی پو خانو امتونو کے یا ماف کول لازیو یا قصاص لازیو یعنی بل اللہ رفکی نو زمان پا امت بان اللہ رحمو کو ندری اختیارات تھی ولی دا مقتول سرا دری اختیارات تھی ولی دا مقتول سرا مطلب یار ستاسو له زور نور ختم شوی دی دا خو لا موږ روجې ته نه وي ورننوتي د قتل شوي مشران ځکه د زیم دینداري کول ګران کار دی زموږ خو دا مطلب وي چې بس پنځه منټه ډزه ډوزه ګرمه ګرمه ها هو بیا روځه بیا موږ د ټول نه تقوا داري ولی دا مقتول سر دری اختیارات تی قصاص مطالبه دیت مافکول سر دیتا یا مافکول بی دیتا دری اختیارات تی او سالاوی که یو چاہتا مافیو کلیشی دا رور دا آگا نا دا سشی مافی کو چیزا مالا با دیت را کوئی او قصاص دا نگوارم فائده دلتا یاد کئی گورا وی که مافیو تا اکڑه شو در رور دا آگه نا مانه دا چی انسان پا قتل سر دا اسلام ننوسی زکه و تا رور دا آگه وی بلا دا رور ولی دا ایمان دا نختمی دون که رور ولی دا چی پا قتل ختم نشو نبل بسی جا ختمی گی چی دیسی سوکی چی دا اسلام نپی خارج کی گی بیا دا رور ولی ختمی گی نو که چا تا مافیو اکڑه شو نو اللہ یو ادب خی فاتباع بالمعروف بس لازم دی پا وارس باندی ورپسی کے دل پا خطریقی سرا و اداء الیه بحسان او لازم دی پا قاتل باندی ادا کول وارس تا پا خیست طریقی سرا دا سی عدل والا دین دی دوارو تے نصیحتو کو اگا وارس دا مڑی اگر با ورپسی کی گی پا خیست طریقے سرا معنی دا چی دو توی مالا با دوم را دیت را کوئی اگر سید اللہوی پا خیست طریقے ورپسی شد اسی نیچی دا مرئی ندینی ولی سار ماخام و تلا رو کسو کی ولی لگر دا ایو نیم سڑی دا خلا دا دیت مسئلہ دا چان سڑی سا قرز مرز والی جو بید دی پوزی نسڑی زورن کرے یہ دا مرئی ننی ولی دا
په طریقه د خبرې خپل وخی خپل ځای بازار کې هم چغې وهي په بیټک کې هم چغې وهي په موبایل هم شروع کې په غم کې هم لګیا یې په ښادۍ کې هم لګیا یې د بچو په مخ کې ورته هم لګیا یې د ملګرو په مخ کې ورته هم لګیا یې د دشمن په مخ کې ورته هم لګیا یې سړیتوب نه کار اغېسته په کار دي د هر مقام خپل د هر کار خپل مقام دی خپل ځای دی دی بل ته م الله وایي تنګول مه نه کوې په ښه طریقې سره به دی د دیت ادا کوي ذلك تخفيف من ربكم ورحمة دا أساني دا ترف دربستان سنا ومهرباني دا چه دا ما في گنجائش پك يخو دا دا اس كده پخانو امتونو پشان قصاص لازم وي نبي ومنگ تقرانا وي فمن اعتدى بعد ذلك بچاتي زياتي وكورستو دا دا ما فينا فله عذاب أليم ندل عذاب دردناك دي دي كده مانا رات ليش قاتل ما فكره شو رووتو نو دينا بعد بيا ما وابس كيغا بيا دي قتلونو تمر وابس كيغا او يو بكي دادا دير مفسرين دام بياني چي يو سرير اولا كده يو كسي ما فكو بیا سره د دې چې معافي کو وروسته بیا مله وکړه وروسته مړ کو زیاته وکړو الله دې سمانه کړي او دا ګورې د پښتنو کې بعض داسې شتي کوي جرګو کې کینی ښه سپینګیري ښه پټکي او په کولونه به یې بسري ښه لیکلو کې ښه دستخطي وکړي ګوتې ولګوي نو بیا خپل منځ کې دا ووایي اوس خبره سړه کوي موقع ته به بیا ګورو ویل الله به تا نه دی پوه چې ته دا غدر کې دا منافقت کې دا دوکه کې چې نه معاف کې په دغه مجلس کې صفه وای نه معاف کو او چې معاف دې کو نو د مؤمن صفت منافقت او غدر نه دی هغه رښتینی دی هغه یو جبه یو خبره چې دې معاف کو اوس دې معاف کړی دی بس او موږ لیدلی دي بس داسې درانه خلک چی یو کس د قام او د نسب را پاسی وی بس مونگ ماف کرده او مجال پا دی قام کی داغا راروانو نسلونو کم نیچی بیتی بدل واقعی ولی اگوی زمانگ یو پر خبر شویده چی دی مونگ ماف کرده نو عزت دا اللہ کی زکی چالتا غدر دی وی دا مونگ نکو خیانت تی منافقت تی او اگی پسی عزت دی خپلو مشارانو کی چی اگوی خبر کرده الله وی دد پر به درناک عذاب دی اوس که سوک دا وی چی دا قصاص لکه اکثر دا لیبرل اونت کی خلق نی او دا ملحدین او علمانیان بازو تو روشن خیال وی دوی دا اعتراض کین اوس دا اوس دا اوس شو سره وجل او لاس پرې کول الله وی ولکم فی القصاص حیات او ستاسو د پاره په قصاص کې ناشنا ژوند دی یا اولی الالباب اے عقل والو لعلکم تتقون دی د پاره چې تاسو کې تقوا راشي قصاص کې لویه فایده ده چې زموږ پکې ژوند دی یو وجلی شي خو د دې یو د مرګ سره څومره خلکو ته ژوند میلاو شي لکه دې ملک ته وګوره الله دې دلته د امن او امان دغه شان ساتي څوک اقدام کولی شي چې بل څوک مړ کړي ولې ځکه چې دلته قصاصونه میلاو شوي دي غل هغه غلا چې لاس پې پرې کېږي یریږي زیناکار یریږي د رجم هر ځمکه باندې چې د الله سبحانه وتعالی حدود نافذ شو هلته امن او امان دیکی شک نشتی او مسلمان دیکی شک نک راشا داولی منگا روزانا نوی قصی او رو دا دغا زمانگ دی ترپونو تا و ماشوم سر زیناو شو و ماشومی سر زیناو شو و مڑی کو و دری کسانی او وجل و سلوری او وجل و دای او وجل و دا و قصا کشان روانا زکی چی مجرم تا مجرم خپل کردار تا نرسی آخری فلنجام ته خو به کې نه رسي د هغې د لاسه
نور مجرمان سشو زړور شو چې راځه مړی سوم نشته سوال او پیسې ورکو بیا به ګرځو را ګرځو او دوی سي سوال بیا بار ته راوځي نو الله په دې کې ستاسو ژوند دی خو د عقل د خاوندانو لپاره دی سره وکړه خبره کم عقل یې په دې خبره نه پوهېږي بل دا چې کله تاسو شریعت الله نافذ کوي نو دې کې تقوا د نفرت ده د الله یره اوس ګوره د روان آیت کې به د مال د حفاظت خبره کیږي مخکې خبره د څه وشوه حفاظت د نفس بارک الله فیک نو الله وایي حفاظت د مال الله زموږ د مالونو خیال ساتلی څومره مهربانه یې په موږ باندې کتب علیکم فرض کړی شوی دی په تاسو اذا حضر احدکم الموت کله چې حاضر شي یو تن ستاسو ته مرګ ان ترک خیرا که چېرته پرېښودی مال الوصیت وصیت کول په تاسو کې یو سړي ته مرګ راغی حضر حاضر شو دا نه چې مړ شوی دی مړی وصیت کولی شي اوس که دغه صوفیانو وفیانو سره کولی شي چې د هغوی مړې هم خبرې کوي اکثر هغو پکې خو باقاعده وي راغلی و ناسو کور کې و او څوک وایي چې په حوال وتو څوک وایي جادوی کولا و څوک څوک د هغوی هغه هر څه کولی شي خو نور حقیقت چې کوم دی نو مړی خو مړ شو خو بیا خبره به برسه نشي کولی نو وصیت به کوي ان ترک خیرک مال یې پرېښودی او تشپاڼی نو هغه د څه شي وصیت کوي مال باره کې خو څه وصیت نشي کولی دغه وصیت کولی شي بچو ته د عقیدې د دین د سړیتوب د اخلاقو په زړه کې نور سي جدا خبرې خو د مال وصیت څوک کولی شي چې مال وسره دی به لازم وصیت کوي او دا یې د کوي مستحب طریقه دا ده حدیث کې راځي چې په تاسو کې دې به یو کس باندې شپه دوه تیرې نه شي په داسې حال کې چې ده سره وصیت نه یې لیکلی شی وصیت ولیکئ د مرګ هېڅ پته نه لګي وصیت د مال په باره کې کمال ده سره یي وصیت بچو ته وصیت ښځې ته مور پلار ته خپلوانو ته هېڅ پته نه لګي او ځان سره دې ځي کې ساته چې خلکو ته بیا وروسته اندازه لګي چې دلته به ده وصیت پروت وي یا خلکو ته ووایي چې دلته به وصیت پروت وي هېڅ پته د مرګ نه لګي ځکه عبدالله بن عمر به وي وایي په ما داسې شپه نه ده راغلی چې زما د بالخ لاندې وصیت نه یې پروت لازم ده وصیت ما ویلي کله یې تیار پروت وي نو دلته خو دلته وصیت خاص ته د مال وصیت به چا دپاره لیکي للوالدین والاقربین د مور او پلار دپاره او خپلوانو دپاره بالمعروف په ښایسته طریقې سره حقا على المتقین دا کار لازم دی په تقوادارو باندې حدیث کې اوس علما وایي چې دا آیت منسوخ شوی دی دا په هغه وخت کې دا مسله وه چې کله الله میراث تقسیم کړی نه و برخې نه وي ورکړي نو انسان ته دا خبر راځي ده چې مور پلار دپاره څومره برخه ورکوي وروڼو ته څومره ورکوي خویندو ته څومره ورکوي د ده مرضي ده نو وصیت لازم دی دې ټیم کې چې دې مړ کېږي د لیکلي چې زما پلار له به دومره ورکوي زما مور له به دومره ورکوي نورو خپلوان له به دومره ورکوي چې کله الله په خپله دا برخې تقسیم کړي نو دا آیت څه شو منسوخ شو و دې ته ضرورت شتي او حدیث کې راځي لا وصیه لوارث وارث ته پر وصیت نشي کېدی لکه اوس یو سړی مري او ده ووایي چې زما دې زوی له به دا ورکوي دا وصیت نشي نافذېدلی ولې د هغه برخه شتي ها وصیت ته کولی شي د هغه خپلوانو په باره کې چې برخې نه دي مقرر چې یاره دومره اوبه کې دومره ورکوي په هغه درېمه حصه کې یا د هغې نه کمه کې لکه چې وصیت به د مال په درېمه برخه کې کوي د درېو نه زیات نه کمولی چې څومره کمی کمولی شي خو د درېو نه زیات نه بعض علما وایي دا منسوخ نه دی نو هغوی بیا څنګه توجیه کوي هغوی داسې وایي دلته دا مطلب نه دی چې وصیت ته مور پلار دپاره وکړه د خپلوانو دپاره حصې تقسیم کا مطلب دا دی داسې وصیت وکړه چې که زه د دنیا نه لاړم
نو دا مال به زما په مور پلار زما په خويند ورونو په بچو به دسی تقسیم کوي لکه څنګه چې الله ویلي دي. دا وی وصیت دی. نو دغه وصیت خو پاتې دی. اگر که دا بل شی نه وای نو هغه منسوخ دی. او هر سړی له پکاره چې دا وصیت ولیکي چې ګوره ځکه دنیا نه لاړم نو زما لونو له زما ښځې له زما مور له زما پلار له هغه برخه به ورکوي کومه برخه چې الله ورکړې ده زیاتې کمی به پکې نه کوي. بس نو ستا غاړه ازادي شوه. والعیاذ بالله زه یم چې څومره خلک به الله په دې کې رانیولي چې هغوی دا برخې بلکې وصیت وکړي د مرګ په وخت کې چې پلاني او پلاني له پکې ور نه کوي او الله هغوی له برخه ورکړي. فمن بدله بعد ما سمع نو چا چې بدل کو دا وصیت ورستو د دینه چې وای ورېدو هاوس د وصیت ته بدلولو خبره کی سړی دنیا نه لا وصیت یو کس واورېدو بدلې کو اورېدو مطلب دلته پوه پیشو. فإنما إثمه على الذين يبدلونه نو یقینا گنا د دې باغ کسانو د چې بدلی دا وصیت هغه چا چې لیکلی دی په هغه یې گنا نشته ځکه چې بدلون پکې وروسته راغلی دی. ان الله سميع عليم یقینا الله اوریدونکی پوه دی. فمن خاف من موص جنفا نو هغه څوک چې یریږي د وصیت کوونکي نه د کګېدو د حق نه او اثم یا د ګنا نه جنف جنفن کګېده په غلطۍ سره اثمن کګېده قصدن اوس یو وصیت کوونکی دی هغه خطا شوی دی یا خو قصدن عمدنی دا کار کړی دی او یا خطا شوی دی خویدلی دی او په دې وصیت کې داسې څه لیکلي دي چې هغه نامناسب دي او یو سړی را ولګېدو دا وصیت یې برابر کړو دې کې ګوتې ووالي په ده ګناه نشتې لکه یو سړی دا وصیت کړی دی چې زما لوڼو له به په میراث کې حق نه ورکوي او بل راغی وی وصیت نافذول لازم دي ګورې بلکل به داسې کوي څنګه چې ده ویلي موږ وایو نه دې وصیت کې به لازم بدلون کی او په دې بدلون به الله موږ رانیسي موږ نه رانیسي که دې خطا شوی خویدلی دې خبره کې پوه شوی نه دی الله به یې معاف کړي که قصدن همدنی کړي دې ګناه کړي الله به ورسره حساب کړي. فأصلح بينهم نسلو کې په منځ د هغوی کې دا وصیت برابر کی او لار ریغه کی دا بوی بمنز کی دا وارثان. فلا اثم علینو نشتیس گناه پد ان الله غفور رحیم یقینا اللہ دیر بخون کے مہربان دے اس دروجی مسئلہ بیانی اور روان دے انشاءاللہ یسو رضی بعد اللہ دے تمنگ ورسے اللہ دے منترہ ورسے مخ کے اس دے کم عبادت تذکرہ چی وشو دا وصیت و میراس دیتا عبادت مالی ویلے کی نوست دیو دیسے عبادت تذکرہ کی چاکہ جسدی بدنی دے ولک ساتھ مخ کی ماوی چی ہر عبادت کی ببرخ آلے معلوم لگوا نو بدنم لگوا خب باز عبادت دیسی دی چاکہ مالی بدنی دوان دی لکا حج عمرہ مال پا کم لگی بدن پا کم لگی جہاد مال پا کم لگی بدن پا کم لگی بعض صرف مالی دی او بعض صرف بدنی دی روجه کم ہے ودا بدنی کم مالی بدنی داگی خبر اکی یاد کئی مختصر دا خبر وقت منگ سر تفصیل نہیں چی روجه دا دا ہجرت پا دویم کال فرش شوید دا شعبان پا میاش کی شعبان بیا رمضان شعبان کی اللہ روجہ لازم کرا رمضان کی مومنان ہوئنی ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو کالا روجہ ہوئنی دی نہا کالا
اولنی کال خروج نه وا دویم کال کی لازمی شوی دا گینه شروع کړ نه نه رمضان پر رسول صلی الله علیه وسلم به دا فائدہ ده کی روزه اکدم الله دی سینه لازم کړي دا په شو مرحلو تیر شوی دا اول د عاشورا دا روزه به نیو کېدا رسول صلی الله علیه وسلم امر کړو چې دا لازم نیسی په کوم ورځ چې موسی علیه السلام ته نجات ویلو شو بیا دا غینه بعد چې کله د رمضان دا روزه الله رب العزت مشروع کړه ناغ روزه داغه وجوب اگر ختم شو مستحب ده کسوک عشورا نیست و کسوک این نیست تدوی و مرحله ده خود دیزی که سوا در روجی که اختیارو رمضان در روجی نیدی دی بنیو که سو اختیارو کسوک روجی نیسی نو ودی نیسی کسوک این نیسی نو فدیه دی ورکی ای لازم نره چی بدن بے کمزوری مرزی ده خزوان سره ده ویزه روجی ننیسم چی ننیسی ها فدیه ورکا دا دوی و مرحله دا بیا اللہ رب العزت پا طول لازم کرا فدیه می دیه بگی نیشتی الا اگر مسئله دا اگر چا دا پر پاتی شوا چی سوک کمزور دے بڑا دے اگر دا پر مسئله پاتی شوا خوب بیا پا کسا وا چی دا ماخام دا منزن بعد یو سڑے اودے شو لیکن سار لانے راکھت لے او دا سڑے سے شو اودے شو چی دے اودے شو نو پا دبان دی نزدیکت او خوراک سخاک ہر سسے شو حرام شو اللہ رب العزت بیا بلا آسان تیارا وستا نو دیوی چی کلا نور ڈوب شی نو دا سہر در آخطو پوری کسو کو دکیگیو کنو دکیگی نزدیکت خوراک سخاک عرص جائز دی نو پا دی مرحلو سر دا روجی دیسی تیرہ شوید یا ایوہ الذین آمنوا ایمان ولو کتب علیکم الصیام فرض کرے شوید پتا سبان دی روجنی وال کما کتب علی الذین من قبلکم لکا سرنگا چی فرض کرے شوید و باقی کسانو جستان سنمخ کیو در روجی احکام ما دیر تفصیلا بین کری دی تقریبا یو دو کال مخ کی گدی سے آور در بلوغ المرام کتاب السیام چی کم احادیث تا کم واضح بین کری دیر تفصیل سرا که در روجو پا بارک علم زیادتول گواڑی او گواڑی چی در روجی پرنا کی ونی سی لعلم پرنا کی ماگا در سونا بواو رئی اگشتی الحمدللہ ملگر و سرمشتی پنیٹ بانی مشتی پورا مجموعہ در سونا دیر تمنگ آگا احکام نیشو ذکر کوئی خروج پا مومنانو لازم ده او دا غید لازمی دوم خپل شرطونی خپل زینو که بین شید لکه سنگ چی با پوخانو لازم وا دلتا از دا فائده رووتا چی پوخانو باندیم روجنی وا داو لعلکم تتقون دا دید پارا چی تانسو تقوان دار شی روجو نیو که دیر حکمتو ندی لوی حکمت داری چی من که تقوان راشی اللہ گو رہے منگ اسی نو ہوگی کئی تکی کئی چی اللہ لدا مزور کئی چی منگ تکی کئی منگ ہوگی کئی اور دا ہر سب پیدا کری اگر زمانگ دو پار دی دا خوراکا اس کا فاللہ گواری چی منگ تقویٰ تا ورسو لکرہ بشی سورة الحج کی اللہ دا قربانیانو دا مسئلہ بیانی دی بلی منز کی ہوئی لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولیکی یناله التقویٰ منکم اللہ تا گو رستاسو دا قربانیانو اللہ تقویٰ گواری نو چی کم روجہ تا تقویٰ دار نکی نو پوشی چی روجہ کی دی چل دی بعضو دا روجہ دی سی نوری تبی جمگ دا پارے نوری دا مکولی دی کنے چا تا دی سی خبرو کیا لکہ سنگ ہے سی جلے اگر تبی دا مرین امینی سی تبی دا روجہ دا مار پارے نوری نو چی خرش پرش پاکی گرزی او دا بریتو ندی وینی ساسی نو دا روجہ خطار اللہ دا پارے نوری دا لکہ تقوی مرتبی تا بھی ورسا او تقوی دار کی گی سڑے سنگا چی پا دے تکلیفی دے وگی او دے تگی او دے زان کانٹرول کڑی دے بد اخلاقینا دے گناونونا دے ار قسمنا فرمانینا دے تیسر سڑے تقوی تا رسی
الله دي من تقوى تورس أياما معدودات يو سور زيش مار كريشوي معنى ده سومو أياما معدودات وني سيروجي يو سور زيش مار كريشوي ديزي كيو ناشنا فايدة لقد خيست تربيت بس انو وركيدة ده القرآن نيزدك الله نيزدك قول الله التربية وركي ده تربية يو الطريقة ده ده تتشال التربية وركي كنا أغطى ده عبادة أسان كا نجدي كواتا وصل الله تيو سورة زي دي چي سورة زي الله يسلو جذب زيادة جذب سورة زي وچي توتا عبادة داول ندس دا عبادة أغطى سورة وتسم قران كي أغطى بيه تختي نيو سورة زي دي فمن كان منكم مريضا نوغا سوكشي استاسونا بمار او على سفر يا ايبا سفر باندي فعدة من ايام اخر نوبد باندي شمار الدي دورز نورو يجو دا بار استثناء سوك سوك بمار مسافر مسافر دا مسلم من دير زيوني كي بان كده دا عامو درسوني كي آقا باوري یو سړی دې سفر کې روزه ونیو نه الله په دشمارل د نور ورځو دی یعنی دا شمار به نور ورځو کې پوره کړي قضا به راوړي د شان بیمار به بیمار په دوه قسمه دی یو بیمار هغه چې داګه د خکېدو امید دی نو دې به قضا راوړي بل بیمار هغه دی چې ډاکټري اصولو کې د علاج نشته ګر که الله هر څوک کولای شي خو عام ډاکټري اصولو کې خلک دننه امید دی گردی خرابی دی زړه مسئله دا شوګر دی سی مرتبه کې دی بلډ پریشر دی چې دی روزه بالکل نیوې نشي نو دی به فدیه ورکوي کته ته وایي چې قضا راوړل نو هلته امید د دغه کېدو نشته دی وی روزه په بدله کې به یو غریب مړی او دا مسئله دا هغه چا د پاره د اوس دلته بیانېږي چې کم سړی یا کوم زنانه عمر دومره زیات شوی دی چې دغه طاقت ختم شوی دی نو په ده باندې فدیه ورکول دي روجې نیو پی نشتی نو روجې نیو په څو کسانو نشتی چې ته ووایې بیمار او مسافر خو ټول خوشحاله شو ته به چې بیدا کوې بیې نه نیسي بیمار سره قید ولګوه هغه بیمار چې خلک ترنه امید دي او هغه کمزورې چې دې سي مرتبې ته رسېدلی دی چې د ده په بدن کې طاقت نشتی دا اکثر د عمر د لاسي خو بې د دغې نه هم کېدی شي لکه یو سړی پیدایشي کمزوری دی دسې مشتي ما به سي ما به سي خلک راغلي ته پوسنې رانه کړي زموږ ورور دی زموږ خور ده هغه پیدایشي کمزوری دی عمر یې زیات دی عمر یې شپاړس اوولس کاله دی بدن یې د وړکي ماشوم دی طاقت نه لري کمزورتیا یې ده دوی دپاره هم دقه مسله ده هر چې هغه بیمار دی چې رخه کېدو امید دی نو چې څو پورې بیمار دی روجې دې نه نیسي بیا چې ښه شو بیا به روجې راګرځئ خو دا م یاده کوي هغه بیماری کې روجې ماتول پکاري چې هغه سړي ته مشقت ورکوي ا معمولي په سر مې لږ بوج وي لا دا مې پکې نه دي لیدلي د مزدوري دپاره هم روجې ماتوي په دین دغه عذر به ګورئ کوم ځي کې زموږ کار لږ سخت دی د پاره روجې ماتوي وعلى الذين يطيقون او باغ كسانو چي طاقت دروجي لري يا اغ كسان چي روجي نشي نيوي روجي نيوي تگران دي فدية طعام مسكين فدية ده چي خوراك ده مسكين ده بعض علماء دا آیت منسوخ ته بعض وی نه دی کم چې وی منسوخ ته وی دا اولنی مرحله ده هغه اختیار چې و که څوک یې نیسي او که څوک فدیه ورکوي چا ته ګرانه فدیه ورکړه یا ګرانه وته هم نه طاقت شتي خو نه یې نیسي فدیه دې ورکوي عبدالله ابن عباس وی نه وی دا منسوخ نه دی وی دا د کمزوري بوډا دپاره دی او هغه بیمار موږ وی چې کوم نه خلک نه امید دي نو دی کی د منسوخ مانم پرته ده او د محکم مانه بکیم پرته ده چې منسوخ نه دی
فمن تطوع خيرا نو چاچی پا خوخی سر اکرنی کی فهو خير له نداير غرد دبارا وأن تصوموا خير لكم أو تروجوني سيدا استاسو دبارا دير غرد إن كنتم تعلمون كچرت تاسو پوئي گئي دا چاتو يلا نا سفر سره به نه لګي ها بارك الله فيك ده غوي ده پاره اوله کې اختیار دی کنه روزه نیسی او کفي دی ورکه جایز خدوان دی غره سره غره روزه نی ودی شهر رمضان الذي انزل فيه القران نیاش در رمضان ده هغه چی نازل شوه